والفجر وليال عشر والشفع والوتر. د قرآن کریم د زده کړې او حسن قرائت سیالۍ چې د اتصالات مخابراتي شبکې له لورې په لاره اچول شوې وې په دغو سیالیو کې 102 د قرآن کریم حافظانو برخه اخیستې وه. په همدې مناسبت رابلل شوې غونډه کې سیمه ییزو چارواکو دیني علماو دا ډول سیالۍ په لاره اچول د قرآن په زده کړه کې مهم یادې کړې او د دا ډول ناستو په جوړېدو یې خوښي وښوده. کرام دا زما او ستا الله تعالی لوی احسان راسره کړی چې الله تعالی زما او تا د قرآن په خدمت کې لګولی یو، د قرآن په تحصیل کې لګولی یو، د قرآن په دفاع کې لګولی یو، د قرآن په الله پرمختګ کې د خدمت کولو لګولی یو، په دې کې لګولی یو. حضار کرام دا د الله تعالی خصوصي احسان دی زما او تا سره. حضار کرام د اتصالاتو مخابراتي شرکت څخه مننه کوو چې دوی زموږ د دین او د قرآن کریم د حفاظت او د دین د ترقي لپاره کوشش کوي او کارونه کوي. الله جل جلاله ته دې برکت ورکړي، الله جل جلاله دې د نورو نیکو کارونو توفیق هم ورکړي. د قرآن کریم حافظان وایي په دا ډول سیالیو کې ګډون ورته مهم دی او له مسلمانانو هم غواړي چې خپل اولادونه د قرآن د زده کړې لپاره وهڅوي. دا ډول سیالۍ یقینا ډېر مهمې دي تر هغه پورې چې انسان ښه جرأت پیدا کولی شي بایسته کېږي د بل وخت لپاره د نورو مجالسو لپاره. که باید هر پدر و مادر هر کسی که خودش هم بالغ است و میداند باید که به قرآن کریم باید کوشش داشته باشد و همیشه تقاضاش باشد، چون که کتاب الله است، هم سربلندی دنیا می باشد و هم سربلندی آخرت انسان باشد. د ویلو دا چې د قرآن کریم د ښه قرائت سیالۍ دا لومړی ځل نه دی چې غزني کې ترسره کیږي، بلکې تر دې وړاندې هم په لاره اچول شوي دي.